السلام علیکم. زه تاسو ټولو شکریا ادا کوم کوم مجلس تاسو وکړه. خدای دې دغه تاسو ته بدل درکړي. خدای دې موږ ووټو چې کامیاب کړي. خدای تعالی دې سرکار تا سره وي. زموږ تاسو ډېر پاته وطن ته اوس الحمدلله ډېر ښکلی ښکاري. خدای به مخ ته نور ښه ته بونجوي. چېرې چا بچی وه که نه ورته ویلی که ما ته وګوره ورته درېده ورته ویلی که کښېنه په ناستي دې وینه په ولاړي دې وینه. لار مې ولیده شخص نه پکې نورې به ډېرې کیسې وي تاسو خو دا تاسو شعور ده چې تاسو په دغې پوهېدو کې دا ګټه اری تاسو خپله ده. دا ګټه اری موږ نه ده نه جان دپاره لګیا یو. انشاءالله دا تاسو موږ کوم پاته راغلي یو ډېر وخت نه یو ځل زه ممبر جوړ سلی وم یو ځل مې ورور جوړ سلی خو وخت ټایم دا حلقه موږ سره نه وه. اوس به دا تا جوړو باندې کیسه ختمه سوه. خو موږ ټایم چې سرکار موږ سره نه و مخالفت چې به و اکثر خو هغه باوجود الله تعالی کرم کړی و په خپل وطن باندې چوره کېدای سوه. اوس تو اسبابونه خدای ډېر کړي دي. شیان ډېر طالبان صاحبان وایي که شیان به ډېر سي. اوس آخري وخت ښیي خو آخري وخت ما خیال ده راغلی ده که سامان اسباب ډېر زیات سي. خو موږ بیا تاسو موږ ډېر محروم یو. ډېر پاته یو. نورو په خلکو په حساب اگر وګورئ که نه مروت خانۍ ډېره پاته ده. لا برکۍ نه کیسې تېرې سه دنیا کوم ځای ته ورسېده. تاسو موږ هغه په زړې په زړې یو. شکر الحمدلله دا بنیادي مسله خدای تاسو ته حل کړه. دا وطن اوس چکر وطن جوړ ده. خدای دې دغسې دا وطن آباد وساتي. چا پچې توره کړې چا ستړې پچې کړې خدای دې هغې ته بدل ورکړي. دعوې به نه کوو چارې به کوو. ډېرې چارې داسې وي چې الله رضا دپاره به کیا الله به دې امدادګری سي. خپله به کارونه وځي خپله به خلکو زړه ته ورګډېږي. زه صرف دا تاسو ته وایم سیاست نه اوس کاروبار جوړ ده. خلک سیاست کاروبار په حساب یې اخلي. زه دا تاسو ته بروسه درکولی سه چې موږ کور دا سوچ کله نه ده کړی. ما والد صاحب خدای دې وبخښي سن 1997 چې ووټو ته درېدلي وو دا ټول وطن یو ځای و. ممخېلو پورې به یوه حلقه وه. ما یاد ده زه دغسې وم لکه دا زمن مې دي. دغه پوزیشن چې وم بیا مې لیدلي وو که جازو چې به پرچۍ کوټولې خلکو نه به ووټ غوښتی. کومه ستړې ول وسله الله تعالی دوره بدلاو راوړی چې الحمدلله تاسو نه نه خبر خو موږ پله تو چوک نسته ده اوس کو په کور دا خرنان صاحبان شوري خلکو نه ووټ غواړي. دا یې موږ تاسو ډېره غوټه ګټه ده چې دا نن تا ما عزت په چیز جوړ ده. منول جازو پرچۍ به چا ویله ما پلانۍ بیماري ده خلک رنیزدو کېږي بیا مې طبیعت خرابېږي. چا به ویله ما به سره به بوی تیل بوتله نه لګیا موږ ته به بوی ورتلی چېرې. اوس الحمدلله الله تعالی دا کرم وکړی که ټول په برابري کیسې ته رالو. موږ ول منشور دا و که نه چا خاني منو. هر پښتون خپل وطن چې پروت ده خپل کور نه خوري. شکر الحمدلله خلکو دا شعور او دوره حد پورې بیدار سلی چې الحمدلله چوره موږ غږېږو دغه نه زیات خلک خپله په پوهېږي. زه تو 2002 چې په دې درېدلی وم بیا غفور خان چیرمن صاحب د خدای زمدای لري بیا ما ته ویله چې موږ لیوه ایښولی که ایږه شولی پته نه څه شی و خو ویله لیوه ایښتمه چوک بندولی نه بیا مې تور مخ ته بیا ما سره یې لږ ازادي وه بیا ویله چې موږ داسې څه خبر وو که ته به یې پړوې موږ که داسې خبر وې به ما بل څه سوچ کولی. بیا ما ورته ویله که دا غزني شوی ته څه ورشه ویې که ما پړ کړي یو
شیطانی تاسو زړه چې وا پړم په ما کړو زه دغه چې تور سوال کې ما وجود لا برابر نه ده او دا تاسو دې پاره ده نن دا کوم الیکشن کې دون کا دا درې 5 ورځې بعد دا ډیر ګران الیکشن ده دا عام الیکشن نه ده دای ټوټي نه لیو روډو الیکشن نه ده دا موږ ملک بقا الیکشن ده د نن شپږ میاشتې ول خپل زوی ته نسله جواب مې ورکولای که زه څه ووایم نن الحمدلله زه مطمئن یم دا به دماغ نه باسو سپین ده تور ده کیسه ده په حق انشاءالله په حق ولاړو انشاءالله حق به ګټو او وی ګټو تاسو ته نه تر ورسو دا به موږ به غرتای دا به تاسو اندازه لرو اندازه به دا لرو موږ نه دا کار ده مزدوري کوو عام خلک یو تاسو غوندې خدای مده ټول عمر چې کله خان نکیر نه جوړ ملکان یو تاسو غوندې تاسو یې موږ غوندې ما عزت تاسو عزت ده تاسو عزت ما عزت په دغه چې اگر موږ جان وچلاولای بیا ما کامیابی خپلای دا ټیم دغشي نه ده چې خلک ایله یا دغه مجلس کې دا ټول فضول دي دا ملک بقا ده د عمران خان پروت ده اگر دغه جنه موږ چکشلی ورلو به هیڅ شای نسته لکه چې په ما ډیګریو کیسونه وکړه لا پورې روان دي اوس نه هغه په کار ده نه ما په کار ده او د ټول دنیا چې یې غړۍ غالسلا پورا سرکارو سره و غړۍ دا حکومتو خلاف کیسې دي جی بار نه دا کیسې لګیا دي تاسو به زه دا خواست کوم یو ځل چې دا نظریاتي ووټ ته خدای دې پاره ملاتړ ما وکړو خدای دې پاره ملاتړ ما وکړو پښلې ما وکړو موږ دې پاره تاسو نه ویو تاسو دې پاره موږ نه ویو دا ما خواهش ته چې څنګه نورو خلکو مینا در سره هغه سي مینا به تاسو مو سره ان شاء الله جوړې دي ملک نور سلیم خان زنده‌باد ملک نور سلیم خان زنده‌باد ما تقریران خپل زده نه دي څه معنی داسې الفاظ وتلای یغه باندې تاسو زړه په بد سلای زباغه تاسو نه معذرت غواړم معافي برته کو خدای دې تاسو ته بدل درکړي دا خوږه انداز ما مجلس وار وې ده ډیر ډیر مننه السلام علیکم